أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن مونږ دلته د یو امپورټنټ حکومت خلاف او د ریلي دپاره دا مونږ دا ایکټیو جوړ کړه دلته زموږ ملګرینو سره دې کې شامل شو الحمدلله ډېر ښه رسپانس دی او مونږ دا پر دلته نه د دې ملګرو په توسط سره دلته نه دا پیغام ورکو ټولې دنیا ته دا پیغام ورکو چې مونږ باندې دا بارني چې څومره تاسو امپورټنټ حکومت مسلط کړی دی دا زمونږ د عوامو ترجمانی نه کوي دا د عوامو په خواهشاتو باندې نه دی مونږ ته عوامي لیډر په کار دی د عمران خان په شکل کې چې کوم د عوامو آواز مخکې رکوي د غریب درد محسوس کوي مونږ ته هغه خلک په کار دي مونږ ته امریکي غلامي نامنظوره ده مونږ ته امپورټنټ حکومت نامنظوره دی مونږ صرف او صرف پاکستان د پاکستانی خلک به د پاکستان فیصله کوي پاکستانی خلک به د پاکستان عوامو نه د پاکستان نمائندگان کوم د دې درد محسوسولی شي هغه خلک به رامخته کړي ان شاء الله العزیز خان صاحب به هم په حق او د خان صاحب څومره سپایان دي دا خان صاحب سره ولاړ او ان شاء الله العزیز اخیری فتح چې دا به د حق وي او زمونږ خپل الله باندې پوره بروسه ده پوره یقین دی چې ان شاء الله العزیز پی ټی آی به یو ځل بیا بر سر اقتدار راځي او ان شاء الله د دې غریب عوامو په دروازه په درد المرحم ان شاء الله کوي په مونږ باندې په بیا فاتح کوي زه ټول ته دا خاص کوم چې ټول روزي د پاکستان چې د کومې پارټۍ نم تعلق ساتي د پاکستان د ترقۍ لپاره د پاکستان بچاو نه لپاره دا سو ټول روزي ځکه دا تحریک چې دی دا د پاکستان تحریک دی چې ان شاء الله ولعزیز زمونږ دا ملک دا خپل ملک چې کوم دا په کلمې په بیس باندې جوړ شو د مسلمان تحفظ لپاره جوړ شو چې دا ان شاء الله ولعزیز بیا الله پاک په دې دنیا کې روشن کړي ان شاء الله ولعزیز تاسو ټول ته خاص دی چې ټول روزي عمران خان عمران خان عمران خٹک خٹک خٹک